اسمنګ د دوی سوچ کم مرګری دی اګه ټول کمنګو ګورو پس پېشری برهان او اکبر چې کمه ده حقیقت دا ده چې کله راغلی دی د قوم خبره کړي د وطن خبره کړي دا حسنن د دوی سو چې څومره مشران ناسي ټول ته یو زیر اور قوم چې نن زستا سو د پارا د کمو ترقیتی پیکج اعلان کوما یو اوی کاله یو طرف تکی دو یو دازمنگ انشاءاللہ دا دونیم کالو سبر سیٹ تکی دو ایده خیر سیٹ انشاءاللہ چه دلتا اسمنگ سن رسی ایسی اونو ندی پاگی مانی وزروس تا خوار کوما دا تورو نمخ کی دا ویزو تا چه مان انکم پیکیج راوڑے دی پاگی مانی وزر خبر کوما چه ما سس سس تاس دو پار راوڑے برهان اکبر نور چیز منگا کم ٹیم دے د خفقان متا سونه کوي ستاسو کارونه باندې خبرې کوي ان شاء الله ستاسو چې کوم ترقیاتی پکې دي هغه باندې خبرې کوي زه یو ټیبل چې کوم دی انځري میګان 67 لاکھ روپۍ به بلېږي بور مورې شوه دي نور کار په پاتې دي ټیبل خیرګاړی درې شپېته لکه روپۍ چې کومې راو په دې باندې دی ټیبل مولا ساتوخي دې باندې به 73 لاکھ روپۍ دی بل ټیبل چې کوم دا سکور دی درې شپېته لکه روپۍ به پیلې بجلی فیډر چې ما تیر ورځې کوم افتتاح کړی وا هغه کې لا بجلی چې کوم دا اسکو چیف ما ته ویل چې دی خپل یو پروسس دی ان شاء الله درې سلور ورځې کې چې څنګه ټول ضلع محمد کې بجلی چلیږي هغه رنګ به تاسو ته دوه ګنټې درې ګنټې سلور ګنټې چې څنګه ټول ډسټرکټ کې چلیدلا د کارګي به تاسو ته چلیږي د خیر صاحب ته جوړ کړ دا یو بل منګ چې نن د سر اناګوریشن راغلی د اریګیشن ډیپارټمنټ چې کوم مرګري راغلی پروټیکشن وال دی دا د ضلع محمد د ټولو نه غټ چې کوم پروټیکشن وال دی تقریبا یو کیلومتر به 2 کروڑ روپۍ خرچه به پرې راځي اریګیشن واټر ټینک چې کوم دی 2 لاکھ روپۍ به پیلې کی دا ګوره صرف د دویزو لپاره دی مانی تاسو د سینې چې دا یو ځای بل تاسو صرف د دویزو لپاره دا وخت دی کې به دا د خیره سره اریګیشن واټر ټینک چرناو 32 لاکھ روپۍ به پیلېږي ا باقي یو د مسجد سولرایزیشن چې کوم دی ظریف کور کې 6 لاکھ روپۍ به پیلېږي دا سټریټ پیمنٹ چې کوم دی کولا کلی 6 لاکھ روپۍ به پیلېږي لینک روډ چې کوم دی لوی مینا شریکو 25 لاکھ روپۍ به پیلېږي دا پاشه چې کوم ټیبل دی لوی مینا کې 1 کروڑ روپۍ به پیلېږي دا بازار لایټینګ چې کوم دی پړونډي زرمانه زرم چې دا د دویزو خلکو د دې خوب هم نشوي دی چې څنګه بازار کې بری ټونه لګي څنګه چې شفقه درو پېښور کې لګي 1.5 لاکھ روپۍ به ان شاء الله لګي ټیبل لوی مینا چې کوم دا 25 لاکھ روپۍ به پیلېږي وسو یو درې غټ اعلانونه د ویزو لپاره کوم ډېر غټ اعلانونه چې کله به دا مرګري میلاو شو دا خبر به کولا چې هغه الحمدلله هغه کې موږ کامیاب شو د خپل کار چې کوم دی هغه یو درې ښایکاری تاسو ته پته وي خو دا غي منځوري موږ وکړل کار چې جوړیږي په کارو کې جوړیږي چې یو کال څه تیر شوی دی موږ ته هم لږ صبر کوي خو دا غي منځوري وشول دا غي پیسیون تیار شو ټینډر دا غسیل شو 15 کې شروع کیږي 15 کې شروع کیږي خو زه اوس درې یو غټ اعلان نساس لپاره کوم ان شاء الله یو چې کوم دی ستاسو لپاره د نوی پریمری سکول اعلان کوم چې کوم د دې ورغورو خو ان شاء الله ته موږ به وو ستاسو یو پریمری سکول چې کوم دی هغه به وسه دا وی کی راته په پریمری سبق ویل کیږي یو پریمری سکول ستاسو لپاره ما ګریډ کو اتم ته اتم په تعلیم باندې کوو
او دا دا اسما وعده ده چې څنګه روان کړو کوم سکول راشي انشاء الله روان کار کې به له هی کومه له خیره سره بل یو غټ اعلان ستاسو لپاره چې هغه مرګري وختي مطالبه وکړه اړتیا چې کومه ده دا غیز ستاسو لپاره اعلان کوم د توفیزي بل زیاده مرګري وګوري خیره سره د تدرور غاړې ته انشاء الله چې هغه ته به یوازې توفیزي نه بلکې تمانځي او زمونږ د تچ سمره نږدې علاقه ده ټول ته به دا غیز پیدا وي زه ستاسو لپاره سي چې کوم هسپتال دی چې هغه به درې سپیشلیست ډاکټران ډیوټي کوي د خیره سره دا هغه خلکو په مخ باندې سپېړه ده چې څوک زموږ ملګرو ته چې تاسو څه کړي دي زه ورته دا وایم د دې ځینه چې موږ څه کوو یو کال به یو طرف ته ځو انشاءالله پنځه کاله به دلته